غزل مطلب عرض دو چھ زانتا چلک پس من شوی یما زانتا چلک پس من شوی یما درغنو بیا پس بن شوی یما وا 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 زانتا چلک پس من شوی یما درغنو بیا پس بن شوی یما ډیر ښه او دستا دزړ د دشت پکانی باندې دستا دزړ د دشت پکانی باندې لکه وڑاس کې زرغون شوی یما وا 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 دستا دزړ د دشت پکانی باندې لکه وڑاس کې زرغون شوی یما ډیر ښه او د ګړنګونو نه را پوره وتم د ګړنګونو نه اهد ګل سی د ګړنګونو نه را پوره وتم اوس خپل منزل ته پیون شوی یما ډیر ښکلی د ګړنګونو نه را پوره وتم اوس خپل منزل ته پیون شوی یما او آیل سی د سمندر په کیناره ولاړ یم سمندر په کیناره ولاړ یم د خودکشۍ نه راستون شوی یما وا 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 بیا ویا ډیر ښه شه ډیر مننه د سمندر په کیناره ولاړ یم د خودکشۍ نه راستون شوی یما پس د هغه نه به درک یما پس پس د هغه نه به درک یما او کله چې ستا په لټون شوی یما وا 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 مننه پس دا غینه به درک یما کله چې ستا په لټون شوی یما ډیر ښه شه او مقتدا چې ستا په فیرا کې بیا رانیغ نشوما ستا په فیرا کې بیا رانیغ نشوما او یو زل چې سر په زنګون شوی یما وا وا وا